د موبایل دوه خاص سیټینګونه د خیم موبایل خو به تاسو استعمالوئ نو په دې باندې تاسو له ځان پوه کېده چې دا په کار دی سبا ورځې تاسو ته مشکله چې دا راتلی شي اکثر ځینې کسانو ته په انټرنیټ کې مشکل راشي او د هغو د موبایل انټرنیټ چې دی کار نه کوي اکثر یو او بل چې دی خپل موبایل وړو زم په موبایل کې انټرنیټ چې دی دا کار نه کوي نو د دغه یوه طریقه درته ښیم یو بله طریقه ده چې هغه راته هم ښیم چې د هغې نه هم تاسو فایده چې دا تاسو اوچتولی شئ ستاسو سره انډرایډ موبایل نو دا په انډرایډ موبایل کې چې دی دا سیټینګ به لازمي نو دا دواړه سیټینګونه چې دي دا تاسو کولی شئ د هغې لپاره موږ داسې چل کوو چې موږ خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا له ځان سره کولاو کړو تاسو به دغه شانتي د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا به له ځان سره کولاو کوئ لکه څنګه چې زموږ د موبایل سیټینګ چې دی دا کولاو دی نو دغه شانتې به خپل موبایل سیټینګ کولاو کوئ او په هغې کې به لاندې راشئ خو څنګه چې زموږ د موبایل سافټویر د هر موبایل سافټویر چې دی دا جدا جدا وي نو دا سیټینګ چې دی دا به پروت وي خو په جدا جدا طریقو باندې به پروت وي خو چې انډرایډ موبایل دا سیټینګ بس تاسو سره لازم په موبایل کې چې دی دا به وي نو لاندې به تاسو ته سیسټم چې دی دا به ښکارېږي دا سیسټم چې دی دا به ځان سره کولاو کوي دلته کې سیسټم نیویګیشن لیکلی دی نو دا چې دی دا به ځان سره کولاو کوي دا اولنی اپشن نه دی دا به تاسو ته ښکارېږي دا به ځان سره چې دی دا به ځان سره کولاو کوي چې څنګه را تاسو کولاو کوي تاسو به دې مخ ته راشئ تاسو به کتلی چې موږ خپل موبایل چې دی پکې دا لاندې درې بټنې چې دي په دې باندې استعمالو بیک او په دې باندې ځو نو دا تاسو د آیفون په شانتې هم استعمالولی شئ دا بټنې ته ورکې کوئ نو په دې ګوتو باندې چې دی ډایرکټ تاسو چلولی شئ لکه دې بټن ته چې دی دا بټنې به ورکې شي د دې لپاره د لپاسنی اپشن چې دی دا څنګه تاسو ووایئ نو ستاسو د موبایل بټنې چې دي دا ورکې شي بیا چې ته د هغې د دې ځای نه ډایرکټ هر سره چې دی دا به داسې تاته کېږي لکه څنګه چې ته په آیفون موبایل کې کښېنې نو بټن موټن دا سیسټم چې دی دا به ته ورک شي او ډایرکټ ته د هغې په شانتې چې دی دا هم استعمالولی شي نو دا د دې ځای نه کېږي دلته کې ته بټن ته راړی نو واپسي دغې بټن ته چې دی ته واپسي راړولی شي لاندې به ستا د موبایل بټن چې دي دا به راشي خو دلته کې مور سیټینګ چې دی دا یې ورکړی دی اکثر به تاسو کتلی زموږ دا بټن چې دي دا آوټ راوټي دا بیک دا چې دی دا د یو سیټ راغلی او را بل چې دا د بل سیټ راغلی دا د دې ځای نه چې دی دا تاسو هم سیټ کولی شئ له پاسه به تاسو ته ښکارېږي دلته کې سیټونه یې اړولي دي نو تاسو د دې ځای نه اړولی راړولی شئ که دې ته یې کوئ نو دا به اوړئ دغه شانتې لاندې ګورئ بټنې چې دي دا چینج کېږي نو یو دا سیټینګ شو چې دا تاسو هم کولی شئ اکثر ځینې کسانو ته په دې کې مسله راځي یا بټنې چې دی هغه ورکې کې واپسې نه شي راتلی نو تاسو دې ځای ته چې دی راتلی شئ د دې ځای نه بټنې چې دي او واپسې هم راغستی شئ او چینج کولی چې دی دا هم شئ نو یو دا سیټینګ شو یو بل سیټینګ شو د انټرنیټ څنګه چې ما تاسو ته ووایي اکثر ځینې کسانو ته په موبایل کې انټرنیټ کار نه کوي چې انټرنیټ کار نه کوي نو د هغې د ټول نه غټه وجه څه اکثر ځینې کسانو ته چې بیخي انټرنیټ کار نه کوي تاسو په موبایل کې یو اپلیکیشن تاسو کولاوئ انټرنیټ چې کار نه کوي نو د هغې لپاره هم دا سیسټم دی ګورته دا سیسټم موږ څنګه کولاو کړو چې څنګه موږ دا کولاو کړو نو دا به زیاتر کسانو له ورځي خو کمتر به داسې کسان چې هغو له به دا نه ورځي نو دلته کې ډیټا ان ټایم لیکلی دی دا د ځان سره کولاو کوئ دلته به تاسو راشئ خپل ټایم چې دی دا به سیټ کوي دا چې دی په آټو سیټ ټایم باندې چې دی په دې باندې به ولګوئ نو ستاسو ټایم چې دی دا به سیټ شي خو ټایم ته به وګورئ چې ټایم او تاریخ ستاسو سیټ وي نو ستاسو په موبایل کې به انټرنیټ چې دی دا به کار کوي که ټایم او دغه تاریخ پکې آوټ راوړي نو بیا ستاسو په موبایل کې انټرنیټ کار نه کوي نو اکثر ځینې کسانو ته دغه مسله راشي د ټایم مسله دی په یو به بل پسې موبایل ګرځوي زموږ په موبایل کې انټرنیټ چې دی دا کار نه کوي نو هغه چې دی هغه د ټایم د وجې نه چې دی دغه انټرنیټ چې دی دا کار نه کوي تاسو راته ووایئ چې په دې کې تاسو ته د کم پته وه او د کم پته نه وه